دلته یې څوک د جمعه خان کیسې له غوږ نه نیسي توره حجره او د جانان کیسې له غوږ نه نیسي د ګل مکیو مننه تراسه مننه دلته یې څوک د جمعه خان کیسې له غوږ نه نیسي د ګل مکۍ او موسی خان کیسې له غوږ نه نیسي توره حجره او د جانان کیسې له غوږ نه نیسي ښه که د لوی افغانستان په معنا نه پوهېږي ولې دوران افغانستان کیسې له غوږ نه نیسي وایز ضعیف نه دی ښه که د لوی افغانستان په معنا نه پوهېږي ولې دوران افغانستان کیسې له غوږ نه نیسي وایز ضعیف نه دی خو هغسې وینا نه کوي هورهورکي په قد بلیږي نور رڼا نه کوي پښتانه ډېر دي خو پښتو سره وفا نه کوي دوی د اجمل د غیرت ډکه چغه وانه اورېده د ماته غوږ شو د درد څرکې غوږونو کې دي انقلابي خوږې سندرې د سایل نه اوري د شین اسمان زري زري د خوب چپې وړي دي سیلاب نظمونه د تراب صاحب دوی بیداره نه کړل د بجلیګر ملا وازونو دوی په لاره نه کړل دوی نه سپېڅلې فلسفه د غفار خان هیره ده له پرګنۍ وې مقبره د عجب خان هیره ده کوزه مدخیلم خپل کاکا صنوبر نه پیژني خلیل مومن بډه بیری کلندر نه پیژني وایي درویزه خون قیاس څوک مجان څوک میرزا علي خان سمندر خان گنجالي خان څوک ملاله څوک میوند څه شی دی ځان نه پوهې کوي پوهېږي نه چې خاینان څوک وتلان څوک دا چې یادېږي ادم خان او ببرک خان څوک دلته مزغو کې بادامه د زنځانې غریږي خود دا چې یادېږي ادم خان او ببرک خان څوک دلته مزغو کې بادامه د زنځانې غریږي خود په سرونو تیاره امریکنۍ غریږي که همدا حال وي پښتون خدای که د خپل ځان خاوند شي نه به په ژوند د خپل آزاد پښتونستان خاوند شي لر به یې همداسې د پنجاب د استعمار لاندې وي او په بر به هم د چا وار تیر او د چا وار لاندې وي داسې څوک نشته چې د کار یو څو سړي پیدا کړي د دې ملت په درد دردمند څو میړني پیدا کړي د ادم خان او ببرک خان غوندې زلمي پیدا کړي شته خو دی ځکه چې دا خاوره میړني زیږوي بیلګې یو ګورئ د هر دور اتل لرو من سل ځلې نمرو فقط یو ځل یې اجل لرو من همدا پیاوړې عقیده راز د بریا دی زموږ